السلام علیکم. نن به د پنځم د ساينس پنځم نمبر چپټر شروع کوو. د هغې نوم دی فزیکل اینډ کیمیکل چینجز اف میټر. په ماده کې جسمانی تبدیلی او کیمیایي تبدیلی دا په دې چپټر کې وایو. نو چونکې ذکر د میټر په باره کې دی نو اول ته په میټر باندې ځان پوه کړه چې میټر څه ته وایي. نو هر هغه څیز چې هغه وزن لري او ځای نیسي هغې ته میټر وایي. Anything which has mass and occupies space is called matter. Examples یې څه دي، مثالونه یې څه دي؟ نو ستا نه ګیر چاپېره چې څه هم موجود دي تقریبا هر څه دا په میټر کې راځي. څه مطلب؟ یعنې لیوینګ تھنګس چې څومره هم ژوندي څیزونه دي، انسانان، ځناور، ونې بوټي، حشرات، چینجي، هر څه دا په میټر کې راځي. دا لیوینګ تھنګس دي. چې کوم څیزونه نان لیوینګ دي، نان لیوینګ تھنګس چې کوم څیزونه ژوندي نه دي دا هم په میټر کې راځي. لکه ټیبل، میز، چیر، کرسۍ، ستا دا کمره، روم، ستا نه ګیر چاپېره دا ایر دی، هوا ده، ټیک دی، دا دروازه، دا کړکي، ستا د پاسه پکې، هر څه دا په میټر کې راځي او دا نان لیوینګ تھنګس دي. دا څیزونه ژوندي نه دي. ټیک ده. اوس څه څیزونه داسې چې ستا نه ګیر چاپېره موجود دي خو په میټر کې نه راځي. صحیح ده. دا پکې ایکسپشنز دي. دا څیزونه په میټر کې نه راځي. لکه ګوره ستا نه ګیر چاپېره چې کوم د نور رڼا ده یا د بلب رڼا ده یا د یو راډ رڼا ده، یعنې لایټ رڼا، دا میټر نه دی، دا انرژي ده، توانایي ده. زه دا خبرې کوم، دا لیکچر ورکوم، ته دا لیکچر اورې، دا اواز اورې، نو دا ساوند، دا اواز، دا هم د میټر کې نه راځي، دا هم د میټر مثال نه دی، دا د انرژي د توانایي مثال دی. هیټ، حرارت، دا هم توانایي ده، انرژي ده. ټیک ده. نو دا څیزونه په میټر کې نه راځي، باقي پاتې چې ستا نه ګیر چاپېره څه هم موجود دي دا په میټر کې راځي. دا د میټر مثالونه دي. پوه شوې تر دې ځای پورې؟ اوس په چینج باندې ځان پوه کړه. چینج وایي تبدیلی ته، چې په ماده کې څه تبدیلي راځي، بدلون راځي، فرق راځي، دې ته چینج وایي. لکه څنګه لرګي سوځي، دا یو چینج، دا یو تبدیلی ده په میټر کې، ځکه لرګي میټر دی. ماشوم دی د کاغذ نه کشتۍ جوړي، د کاغذ نه یو جاز جوړي، نو دا یو چینج دی. ټیک دی. ځکه کاغذ میټر دی او هغې له هغه یو خاص شکل ورکوي، کشتۍ ته جوړي، جاز ته جوړي، نو دا یو چینج دی. اوسپنې ته زنګ ولګي، اوسپنه زنګ شي، دا یو چینج دی. ټیک ده. ګرمي ده، ته چې کوم دی په فریزر کې اوبه کېږدي هغه ووره شي، دا اوبه ووره کېدل دا یو چینج دی، تبدیلي ده په میټر کې. پوه شوې په چینج باندې؟ نو اوس دغه تبدیلي یعنې دوه قسمه دي، یو ته ویلی شي فزیکل چینج او بل ته ویلی شي کیمیکل چینج. اوس په میټر کې فزیکل چینج وایو. ګوره زموږ نننی ټاپک څه دی؟ فزیکل چینجز ان میټر. چې په ماده کې فزیکل چینجز جسمانی تبدیلی څنګه راځي، د هغې جسم، د هغې باډي څنګه بدلیږي، څنګه فرق پکې راځي. صحیح ده. نو تعریف به یې څنګه لیکي؟ ګوره any change in which only appearance of matter changes but chemical composition remains the same. هر هغه تبدیلی چې په هغې کې صرف appearance مطلب ظاهري شکل د میټر هغه بدل شي، but chemical composition remain the same. خو د هغې چې کوم کیمیایي کمپوزیشن دی، کیمیکل کمپوزیشن دی، هغې کې فرق نه راځي. نو داسې قسمه تبدیلی ته، داسې قسمه چینج ته فزیکل چینج وایي. جسمانی تبدیلی ورته وایي په میټر کې، په ماده کې. لکه څنګه اګزامپلز ته وګوره. چینجز ان سټیټس اف میټر، د مادې په حالتونو کې چې کله تبدیلي راځي. ګوره تا ما ویلي چې د مادې 3 بنیادي حالتونه دي، سالډ، لیکوډ او ګیس. دا د مادې حالتونه دي. نو ګوره په دې کې تبدیلي څنګه راځي چې څنګه تا ته ما ذکر وکړو. اوبه مونږ په فریزر کې کېږدي اوبه، نو هغه اوبه آهسته واورې ته بدلې شي، کلکه شي، واوره جوړه شي، نو دا یو فزیکل چینج دی. دې کې د دې اوبو صرف ظاهري شکل چینج شو، ظاهري شکل یې بدل شو، خو دننه د دې چې کوم کیمیکل کمپوزیشن دی، دا اوبه د څونه جوړې دي، نو هغې کې څه بدلون رانغی. که دا اوبه دا لیکوډ حالت کې وي، مایع حالت کې وي، دا فریزر کې تا لا نه ویښې، نو هم دا چې کوم دی د H2O نه، 2 هایدروجن او اکسیجن H2O مالیکیولز نه دا جوړ، د دې چې کومه ذرات دي هغې ته H2O وایي. صحیح ده. او که دا
په فریزر کې کېښودې دا واوره شوې نو اوس هم دا د H2O نه جوړې دي. په کیمیکل کمپوزیشن کې کیمیایي کمپوزیشن کې دې څه فرق رانغی، صرف ظاهري شکل یې چینج شو نو دې ته فزیکل چینج وایي. اوس پې پوه شوې دغه شان اوبه چې کوم دی اوبه کولاو پرتي په دې ماحول کې بهر نور ته یا په دې هوا ته کولاو پرتي په ځمکه باندې بهېدلي، په ځمکه باندې توی شوي، په فرش باندې توی شوي، په جام یو کنډول کې پرتي، خو هغه چې کوم دی څه ټایم بعد هغه اوبه اوچې شي، هغې کې ایواپوریشن وشي، هغه په هوا کې شامل شي. دا هم یو فزیکل چینج دی. ٹھیک ده که نه؟ نو دې ته وایي چینجز ان سټیټس اف میټر، د مادې په حالتونو کې چې څومره هم تبدیلی راځي دې ته دا فزیکل چینجز دي. ٹھیک ده؟ دا به اوس مونږ وایو چې هغه کمې تبدیلی دي. اگزامپلز بل پکې چې کوم دی میکسینګ سالټ اینډ واټر، مونږه اوبو کې مالګه واچو، مالګه پکې حل کو، دا هم یو تبدیلی راغله، دا هم یو چینج راغی، دا هم یو فزیکل چینج دی. دا شان میکسینګ شوګر اینډ واټر، شربت کو د چینې په اوبو کې چینی حل کو، مکس کو، دا هم یو فزیکل چینج دی. پوه شوې په فزیکل چینج کنسپټ باندې. بل پوینټ ته اوس راشي، هغه ما ځکه پرېښود چې په دې مثالونو باندې پوه شي. دا یو پوینټ دی چې فزیکل چینج کین بی ریورسډ، چې کوم فزیکل چینج جسمانی چینج په میټر کې، تبدیلی په میټر کې په ماده کې، هغه ریورس کېږي، هغه واپس کېدی شي. لکه څنګه ګوره مونږ په فریزر کې اوبه کېږدو، هغه واوره شي، اوس دغه واوره واپس اوبو ته لیکویډ حالت ته بدلی کړو. دا د مونږ فریزر نه راوالو بهر او هوا ته کولاو پرېږدو چې په هغې باندې دا هوا لګي، هوا ګرموي او واوره یخی، نو دا واوره د هغې نه حرارت جذب کوي، حرارت یې حاصلي او ورو ورو هغه واوره څه کېږي ویلې کېږي او ټوله واوره ویلې شي، اوبو ته بدلې شي، لیکویډ مایع حالت ته بدلې شي. نو ګوره دې ته وایي ریورسیبل. نو دا فزیکل چینج جسمانی چینج دا ریورس کېږي، واپس کېږي. پوه شوې؟ لکه ګوره د دې ډایګرام په ذریعه د دې مثالونو په ذریعه دې پې پوه یم. لکه سالټ دی مالګه ده، دا چې کله مونږ اوبو کې نه اچولی ته ورته وګوره په سالټ په ټوس حالت کې ده، او چې کله مونږ دا په اوبو کې حل کړله نو د دې خپل هغه شکل ختم شو، شکل یې بدل شو، ظاهري شکل یې چینج شو، بدل شو، یو فزیکل چینج پکې راغی. ټیک ده؟ او په اوبو کې حل شوه، یو میکسچر یو سلیوشن جوړ شو، نو دا یو فزیکل چینج راغی، اپیرنس ظاهري شکل یې بدل شو. ٹھیک ده؟ دویم پوینټ چې مونږ وایو چې دا ریورسیبل دی، دا فزیکل چینج دا ریورس کېږي. نو ګوره دې ته ما یو مثال ورکړی دی، لاندې که ته وګورې دا اور دی، لرګي بل شوی دی اور، په دې اور باندې مونږ دغه اوبه د ګیلاس نه اوبه واخلو، په یو لوښي کې واچو، او مطلب چې کوم اوبو کې دا مالګه حل شوې ده هغه اوبه یو لوښي کې واچو، په دې اور یې ونیسو. صحیح ده؟ نو دا اوبه به ګرمیږي، دې نه به اوبه به یشیږي، هغه به هوا کې شاملیږي، د هغې ویپرز به جوړیږي، په هوا کې به شاملیږي، اخره کې به داسې ټایم راشي چې صرف مالګه به پاتې شي، صرف مالګه، اوبه به ټولې په هوا کې شاملې شي، ایواپوریشن به تیو شي، بوایل به شي. ټیک ده؟ نو ګوره دا ریورسیبل دی، دا مونږ ریورس کولی شو، واپس کولی شو. ټیک ده؟ ګوره اخره کې مالګه واپس پاتې شوه که نه، نو دا یو ریورسیبل چینج دی، دا یو داسې تبدیلي ده چې دا واپس کیدی شي. پوه شوې تر دې ځای پورې؟ نو ګوره تا ته ما مثالونو کې لومبني مثال چې کله ذکر کو، تا ته ما وایي چې چینجز ان سټیټس اف میټر، د مادې په حالتونو کې چې کوم تبدیلی دي هغه فزیکل چینجز. نو هغې کې ګوره لومبني څه د میلټنګ. میلټنګ څه ته وایي چې کله یو میټر یو ماده په سالډ حالت کې او د سالډ حالت نه دا لیکویډ مایع حالت ته، د ټوس حالت نه مایع حالت ته بدل شي یو میټر، نو دې ته میلټنګ وایي. دا کله کېږي چې کله دغه سالډ دغه ټوس حالت کې چې کوم میټر دی دا حرارت جذب کړي. ٹھیک ده؟ نو دې ته میلټنګ وایي. لکه ګوره ډایګرام ته وګوره، آیس کیوب دی، د واورې یو څلور ګوټه ټوکړه ده چې دا ته هوا ته کولاو پرېږدي، نو څه ټایم بعد به دا څه شي، ویلي به شي، دې ته میلټنګ وایي، د ویلي کېدو ته میلټنګ. دا به د دې سالډ د دې ټوس حالت نه لیکویډ حالت ته بدلی شي. څنګه بدلیږي؟ چې په دې باندې ګرمه هوا لګي، نو په دې اوبو کې چې کوم مالیکیولز دي، د اوبو دا ذرات دي، دا ګرمیږي، او دا دومره ګرم شي، دومره توانایي، دومره انرژي د دې ماحول نه جذب کی چې دغه ذرات دومره تیز حرکت شروع کی چې دا په دې واوره باندې نشي پاتې کېدی، نو د دې واورې نه راوبهیږي، ویلی شي، او په دې طریقه باندې دا ټوله واوره څه شي، ویلی شي. نو دې پراسس ته، دې عمل ته، دې تبدیلی ته میلټنګ وایي. ټیک شو؟ دا لومبنی فزیکل چینج شو. دویم ورپسې دی فریزینګ. فریزینګ د میلټنګ الټه دی، یعنی چې کله میټر ماده په لیکویډ حالت کې او دا د لیکویډ حالت نه سالډ ټوس حالت ته بدل شي، نو دې چینج ته، دې تبدیلی ته فریزینګ وایي.
او دا الای کیږي چې دغه لیکوډ هیټ لاس کی، حرارت لاس کی، حرارت خارج کی، دینه حرارت اوزي، نو دا به د لیکوډ حالت نه سولید ټوز حالت ته بدل شي دغه میټر. څنګه چې کله موږ په فریزر کې اوبه کیدو، اوبه راواخلو په جام کې، کنډول کې، په ګلاس کې، او هغه په فریزر کې کیدو، نو فریزر څه وکړي؟ فریزر چې کوم دا اوبه دي د دې نه حرارت وباسي، هیټ دې وباسي. نو چې کله دې نه حرارت اوسي، د دې اوبو نه هیټ دې اوزي، نو د دې چې کوم پارټیکلز دي، ذرات دي، د هغې حرکت ورو ودرېږي. اول دا ګرځېږي، حرکت کول شي، آخره کې دا دومره په مزه شي، حرکت یې دومره سلو شي چې دا په ځای ودرېږي، او د دغه پارټیکلز، دغه H2O مالیکیولز، دغه ذراتو منځ کې یو سټرانګ، یو مضبوط طاقت پیدا شي، هغې د وجې دغه پارټیکلز په ځای ودرېږي، او هغه اوبه د لیکوډ حالت نه ټوس حالت ته، سالډ حالت ته بدل شي. نو دې پروسس ته، دې عمل ته، دې چینج ته، دې تبدیلی ته فریزینګ وایي، فریزینګ. پوه شوې تر دې ځای پورې؟ دریم نمبر چې کوم فزیکل چینج دی هغه دی بوایلینګ. بوایلینګ دې ته وایي چې کله اوبه ته په اور باندې کیږدي او هغه ویشېږي، هغه بلبلکې کوي، غوړغوړی کوي، او هغه د هغې هغه ویپرز، د هغې هغه بلاس په هوا کې شاملېږي، نو دې ته بوایلینګ وایي. یا چې کله ماده په لیکوډ حالت کې او هغه ګیس ویپرز حالت ته بدل شي، چې کله هغې ته مونږ اور بل کو، د اور په ذریعه ډېر زیات حرارت ول ورکو، د هغې په ذریعه، نو دې پروسس ته، دې عمل ته بوایلینګ وایي. د دې په شان یو پروسس چې کوم دی هغه د 4 نمبر پروسس، 4 نمبر تبدیلي، ایواپوریشن. ایواپوریشن د بوایلینګ په شان دی، خو لږ فرق دی پکې ویم درته. ایواپوریشن هم د دې په شان پروسس دی، د دې په شان عمل دی، یعنې په دې کې هم ماده د لیکوډ حالت نه ګیس حالت ته بدلیږي، او په دې کې هم د لیکوډ حرارت گین کوي، هیټ گین کوي، حرارت جذب کوي، او د هغې په مدد سره د لیکوډ د مایع حالت نه ګیس حالت ته بدلیږي. نو دې پروسس ته ایواپوریشن وي. خو فرق پکې څه دی په بوایلینګ او ایواپوریشن کې؟ دا بوایلینګ په دې کې مونږ اور بلو، د اور په مدد سره دا کېږي، په هائی ټمپریچر باندې کېږي. او چې کوم ایواپوریشن دی دا په آل ټمپریچر باندې کېږي، دا په هر ټمپریچر باندې کېږي. تر دې پورې د دې ووره نه وي، ووره، دا ووره چې ته راوالې دې ته خیال وکړه، د دې نه لوګي غونته خیږي، دغه هم ایواپوریشن دی. د دغې دا لوګي غونته چې دی دا اصل کې ګیس دی، د اوبو واټر ویپرز دي، واټر ویپرز دي، د اوبو ګیس حالت دی. ټیک ده؟ نو ایواپوریشن په هر ټمپریچر باندې کېږي، او چې کوم بوایلینګ دی دا صرف په یو خاص ټمپریچر باندې کېږي، په هائی ټمپریچر باندې کېږي. ټیک شو؟ دغه شان نور پوینټ دا درې ما لیکلي. نمبر 1 دی سلو پروسس، یعنی دا ایواپوریشن دا یو سلو پروسس، دا یو په مزه پروسس دی، او بوایلینګ دا یو فاسټ، یو تیز عمل دی. دویم نمبر دی فرام سرفیس اف واټر. دا ایواپوریشن د اوبو د سرفیس نه، د اوبو چې کوم دا مخ دی صرف د دې نه کېږي، دې ته چې کوم ذرات، مطلب په دغه اوبو کې چې کوم هائی انرژي، زیات توانایي والا ذرات دي، هغه د دې سرفیس له، د اوبو د سر له راځي او په هوا کې شاملېږي د ویپرز یا د ګیس په شکل کې. خو بوایلینګ چې کوم دی، بوایلینګ کې د دې ټولې اوبو نه، د منځ نه هم، د پاسه نه هم، د ویښ نه هم، د هر ځای نه دی کې هغه ایواپوریشن کېږي، یعنی هغه لیکوډ چې کوم دی هغه ګیس ته بدلیږي. ټیک ده که نه؟ دریم پوینټ دا دی چې نو ببلز. په ایواپوریشن کې بړبوړکې غونته نه جوړېږي چې هغه اوبه ویشېږي، لکه څنګه چې په بوایلینګ کې کېږي. او په بوایلینګ کې چې کله اوبه یشېږي نو هغې کې هغه بلبلکې، هغه غلغلې غونته جوړېږي. ټیک ده؟ نو دا په بوایلینګ کې او په ایواپوریشن کې فرق دی. پوه شوې تر دې ځای پورې؟ 5 نمبر فزیکل چینج دی کنډنسیشن. کنډنسیشن د ایواپوریشن الټا عمل هغه چې کوم دی کنډنسیشن دی. کنډنسیشن کې څه کېږي؟ ګیس، ماده په ګیس حالت کې او د ګیس حالت نه لیکوډ مایع حالت ته چې کله بدل شي، دې تبدیلی ته کنډنسیشن وي. په دې کې څه کېږي؟ په دې کې هیټ لاس کېږي، حرارت پکې لاس کېږي. چې کله ګیس حرارت لاس کی، حرارت خارج کی، حرارتي توانایي هغه سره چې کوم ده هغه خارجه کی، د ځان نه لرې کی، نو دغه ګیس به لیکوډ حالت ته بدل شي، او دغه پروسس ته، د عمل ته، دغه تبدیلی ته کنډنسیشن وایي. د دې ته آسان مثال در کوم چې کله ستا مور پخلی کوي او هغه چې کوم دی پخلی پوخ کی، یعنی سالن پوخ کی، او هغه سالن هغه لوښي راکوز کی، تا له سالن رالی، او که ته ورته ولاړې تا خیال وکړو چې کله تا له سالن راخلي او د هغه سالن نه، د هغه لوښي نه سر لر کوي، نو د لوښي هغه سر لاندې ټول خوشي، د هغې نه اوبه وبهیږي.
ځکه د هغې د پاسه اوبه جمع شوي دي د کنډنسیشن پروسس په ذریعه، ځکه هغه پخ کړي، هغه سالن ګرم و، هغې کې چې کوم اوبه دي هغه ایواپوریټ کېږي، د هغې نه ویپرز جوړېږي، ګیس جوړېږي او په بره باندې ځي. خو چونکې د هغه لوښي د پاسه سر پروت دی، نو هغه سر د پاسه د سر د لاندې هغه اوبه جمع کېږي، او چې کله د هغې هغه مالیکیولز د هغې هغه ذرات جمع شي نو د هغې نه غټې غټې قطرې جوړ شي، غټ غټ څاڅکي جوړ شي. نو چې کله هغه څنګه د لوښي نه سر رالر کړي نو هغې نه هغه اوبه غونته اوبه وي. ټیک ده، نو دغې ته کنډنسیشن وایي. یا بل مثال درته در کوم، چې کله ته یخ جمي او هغې کې دننه په ګاډي کې ناست دی، موټر کې ناست دی، او د موټر شیشې دې بره کړي، د موټر شیشې دې بره کړي، نو هغه شیشې داسې لمدې غونته شي څه ټایم بعد. ځکه چې کله ته ساه اخلي او ساه بیا راوباسي، نو ساه راوتو سره ستا د جسم نه، ستا د پیپلو نه واټر ویپرز، اوبه په ګیس حالت کې هغه راوځي. چې کله ته ساه رابار کې هغه ذرات، هغه واټر ویپرز، هغه چې کوم دی هغه په دې ګاډي کې داسې ګرځي هوا کې. خو چې کله هغه شیشې سره جنګېږي نو هغه شیشه خو د بهر نه یخه ده، په هغې باندې یخه هوا لګي، هغه یخه شوې ده. نو د دننه نه چې کله هغه شیشې سره دغه اوبه جنګي، د اوبو نه ذرات جنګي، نو هغه اوبه چې کوم دی د هغې ذرات یخېږي او هغه په دې شیشه باندې جمع کېږي او اخره کې دومره جمع شي چې هغه بړاس غونته پې جوړ شي. هغه پې ماشومان لګیایي، کله پې A لیکي، کله پې B، کله پې څه جوړي، کله پې څه جوړي. ټیک ده، نو دې ته کنډنسیشن وایي، دې ته کنډنسیشن وایي. د دې پسې چې کوم تبدیلي ده هغه دی سبلیمیشن. سبلیمیشن څه ته وایي؟ چې کله یو میټر په سالډ سټیټ کې او دا د سالډ د ټوس حالت نه ډایرکټ ګیس حالت ته بدل شي، لیکوډ ته نه. هسې خو سالډ ټوس حالت د میټر لیکوډ ته بدلیږي، بیا د لیکوډ نه ګیس ته که نه. خو چې کله د سالډ سټیټ نه یو ماده ډایرکټ ګیس حالت ته بدل شي، نو دې چینج ته، دې تبدیلي ته، دې پروسس ته، دې عمل ته سبلیمیشن وایي. په دې کې هم هیټ گین کېږي، دغه میټر حرارت جذب کړي، نو سبلیمیشن پروسس شي. آسان مثال یې څه دی؟ ډرای آیس. ډرای آیس یا سالډ کاربن ډای اکساید، چې کله کاربن ډای اکساید ګیس دا په سالډ سټیټ کې وي، سالډ سټیټ کې، او دا داسې کولاو کې عام ټمپریچر ته، درجه حرارت ته، دې ته عام ټمپریچر میلاو شي، نو د سالډ د ټوس حالت نه دا ډایرکټ کنورټ شي ګیس حالت ته. دې پروسس ته، دې عمل ته سبلیمیشن وایي. پوه شوې تر دې ځایه پورې؟ نو دا و زموږ نننی ټاپک فزیکل چینجز ان میټر، یعنې په ماده کې چې کوم جسماني تبدیلی راځي د هغې په باره کې. د دې یو حصه موږ نن وي او بله حصه به انشاءالله په راروان لیکچر کې وایو. امید لرم چې په لیکچر باندې به 100% انشاءالله پوه شوي. ډېر زر به ملاقات کېږي په یو نوي لیکچر سره. خوشحال او آباد اوسئ. د لوی الله په امان.